هلو مرګرو، السلام علیکم. زه یم ستاسو ورور ستاسو ملګری جنید خان. په نننۍ ویډیو کې به د سریلانکا ټیم باره کې وایم چې سریلانکا ټیم کې به کم پلیران پاکستان ته راځي او کله به راځي. پوره ویډیو وګورئ، خان ریاکشن چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ او ملګرو سره شیئر کړئ. نننۍ ویډیو دا ده چې سریلانکا ټیم ولې نه راتلو، د چا په وجه نه راتلو، د انډیا دباو په وجه نه راتلو، خو فاینلی پاکستان ته سریلانکا ټیم راتلو له تیار شو چې مکمل پاکستان کرکټ بورډ چې فل سیکیورټی چیک اپ ورکو نو تیار شو. خو یې کې غټ غټ پلیران چې کوم دي اوس هم پاکستان ته نه راځي. د پاکستان ته به کوم ټیم راځي؟ د سریلانکا یو وړوکی غوندې ټیم به راځي چې کوم غټ د سریلانکا پلیران دي هغه یې اوس هم پاکستان ته نه راځي. 25 ستمبر باندې به را پلیران نه راشي. پاکستان لا په 2009 کې په سریلانکا ټیم باندې حمله شوې وه، هغه داسې پاکستان کې غټ کرکټ بن شو انټرنیشنل کرکټ. اوس بیا سریلانکا را روانه ده پاکستان ته، په 25 ستمبر به را رسي پاکستان ته. او کم کم پلیران چې نه راځي د هغه نمونه در لزا خلم چې هغه انډیا په دباو کې راغلي دي یا وټ ایور څه مسله ده پاکستان ته په څه وجه نه راځي، هغه نمونه دي. نیروشن ډیک ویلا دی چې هغه پاکستان ته نه راځي، غټ پلیئر دی، وکټ کیپر. ورسره پریرا دی، کوشال پریرا، دننجیا دیسلوا دی، انجلیو میتیوز، جو ملنگا چې کوم سریلانکا بالر دی هغه هم نه راځي. دینیش چندیمل چې کوم سکیپر و د سریلانکا زوړ، دا غړ غړ پلیران سریلانکا چې کوم دی آی نه راځي پاکستان ته. او واړه واړه پلیران مثلا لوکل چې دی کوم پلیران دی انټرنیشنل ډیبی والا چا نه ده کړی، نو هغه پلیران به پاکستان ته راځي، خو دوره به ضرور کوي. او دا میچونه به په درې ون ډې دي، درې ټی ټوینټی دي. دا میچونه به 25 ستمبر نه سټارټ کیږي. او انډیا چې کوم چالو هغه ناکامیابه شو، خو بیا هم خپل چې هغه کوم غټ پلیران دي لکه ملنگا شو، چندیمل شو، میتیوس شو، دا پلیران اوس هم پاکستان ته نه راځي. نو دا څه په وجه نه راځي؟ دوی خو ویلي چې مونږ انفیټ یو، ځکه نه راځو. ما نیوز وکتو آی کې دوی لیکلي چې مونږ انفیټ په وجه نه راځو، خو مسله بل څه هم تاسو له پته راځي څه کېدای شي. نو ویډیو کتلو ډیره ډیره مهرباني، امید لرم ویډیو به مو خوښه شي وي. تھینک یو سو مچ، الله حافظ.